ایدمانه مو بسره د درې یوز دل سټوډنټ یما پځ موږ نن سار مال ټي وی لګه خبرونه تکې نه استنو چې څنګه موږ دل کوټه کې د ماکه شوی و پځ موږ څنګه دا و ډېر ځات خبش و ما پیدا کې چې حکومت وې چې موږ حالات ټکړي دي تر اوسه پور چې ګور سار د ماکی کیږي مجبور دي اپریشن موږ کو اپریشن لا تر اوسه پور کامیاب نشي اپریشن لا نه کامیاب دي موږ دهشتګردي ختم کړ پاکستان نو مجبور پاکستان کې ټیم دهشتګردي را د ماکی دي لکه بس حکومت لا پکار دي چې بس وینسي اور یو لیدل تا پښتنه تیو کی چې تاسو دا ولې داسې کوی یاره دا ظلم کوي پر دی بچی وژنه پر دی خلک وژنه دا سوجه دا سوجه خو به وی کنه مونږه په خاور والا او دا کوټه والا ټول دا به یو لارې پښتانه یو خو لکه چې سم سخت هم طریقې سره دا زمونږ دا بے ایمانه قتل عام کیږي لګیا دي مونږ به دې کې د سیاسي خبرو کو یا وقته خبر زمونږ سو جوهاد داسې چې کله دا درنی او داسې زونه شروع کیږي داسې یو واقع یو شی په دغه کې چې دا نه دی پکار چې آیا دا خو دغه ملک عوام دي نقصان د چاره زمونږ خپل دی زه خپل هم په دغه ویکټمز کې شامل هم لکه ای پی ایس کې زما بچی ایمل خان چې کوم دی شهید شو نو هغه درد موږ ته معلوم دی چې په دغه خاندانونو دی وخت کې څه تیریږي او څه لګیا دی کیږي کنه د دې واقعاتو پته هم نه لګیږي چا وکړل چا ونه کړل کنه دا هرې خبرې پکارې چې تحقیقات مکمل وشي دا غنه بعد به بیا لکه څوک څه ووایي چېره دا دغه دی او چې د هغه ملکونو لکه حکمرانان دومره تکړه دي زموږ د حکمرانانو ته هم پکار دي چېر ووایي چېره زموږ خلک مري دغه کیږي کنه نو دا خبره دی وکړي لکه هغوی مطلب چې اوس انډیا په موږ باندې الزام لګولی شي نو موږ ته هم پکار دي چې انډیا متعلق لکه خبر وکړو او دغه وکړو زما نوم خیام رضا دی او اګریکلچر یونیورسټي سټوډنټ یم زمو خو چې خبر شو لکه د دې معنی د باره کې مو ډېر زیات خفه شو ځکه چې لکه زمون ملک ته او لکه زمون وروڼه دي ټول نو خامخا په خفګان پکار دی او لکه دا موږ یو نصر باندې وګورو نو آرمي والا ته هم لکه دې کې ګناه نشته ځکه چې هغوی خپل محنت کوي زیات ګناه موږ لکه دغه والته کو خپلو مشرانو ته لکه دا پاټو چې کوم پالیټیشن دي موږ دې ته خپل دغه ورکو چې لکه دې یو بل پسې خبرو نه وړي او خپل ملک باره کې سوچو کې چې کله دې خپل سوچ شروع کې ملک باره کې نظمون بل پسې کې دا دماغ کې به درس ختمي